شوله خپه د افسوس آخله زبانه لاړو هغې وي نه بابا په زور خو کلی کور نه کېږي مینه خو زړه کې وي بابا دا خو په زور نه کېږي د سوي ژوند نه په یو سوي شان داستان لګیا شو زما د زړه ترجماني کوي زبان لګیا شو چې د عمرونو ارمانونه مې تړلي و پرې هغه خپلوان چې مې د ځان نه ټول شړلي و پرې ما چې شروع کړي شوګیري او ما چې خوب پرېښودو دا مې دنیا ته یو ثبوت ته مینتوب پرېښودو زه د ازل د برخو څه خبروم برخه لاړه غمجن شو پاتې د یو ګل د مخ نه برخه لاړه زه د ازل د برخو څه خبروم برخه لاړه غمجن شو پاتې د یو ګل د مخ نه پرخه لاړه دا یوه پیغله وه د حسن خزانه وسمه زما وه خوښه خو هغه هم په ما مړه وسمه دا یوه پیغله وه د حسن خزانه وسمه زما وه خوښه خو هغه هم په ما مړه وسمه څه یې نامه مسکان چې څه به یې مسکا کوله ټول پیوندونو د بدن به یې رڼا کوله مونږ ناپوهه و بیخي په لیونتوب مین شو مونږه ناپوهه او بیخي په لیونتوب مین شو مونږ په یو بل باندې ښه په ماشومتوب مین شو په کلي چم او په کاون باندې چرچه خوره شوه زموږ د مینې خبر خور شو اوازه خوره شوه زموږ د مینې خبر څه و خرخوا شور پورې شو زموږ د مینې خبر سو خرخوا شور پورې شو د بعضې خلقو سم په زړونو لکه اور پورې شو ځان له به ناستم د هغې به مې سوچ فکر کوو یا به مې مور سره اکثر د هغې ذکر کوو خو مور به مې وی راته چې نیم دې کړې نیم پوره کړه مور به مې وی راته چې نیم دې کړې نیم پوره کړه واده به وکړي بچې مخکې خپل تعلیم پوره کړه وخت تېرېدو هغه زما زه د هغې په تمه چې به رایو شو تېرېدې ورځې او شپې په تمه په ما خفګان جوړ شو د خلکو خوشحالي جوړه شوه په ما خفګان جوړ شو د خلکو خوشحالي جوړه شوه زمونږ په چم کې د یو کور کره خادي جوړه شوه دغې خادۍ له ډېر خوشحاله لوی واړه به راتلل د هر طرف نه د هر کلي میلمانه به راتلل دې میلمنو کې یوه راغله د دولت میرمنه دې میلمنو کې یوه راغله د دولت میرمنه نوره بوډۍ وه خو ډېره د جرت میرمنه دا یو بوډۍ وه د ډېر وخت نه کور په کور ګرځېده د دې یو زوی و په طلب کې د انګور ګرځېده په دې خادۍ کې په یو پیغله نظر پرېوتو په دې خادۍ کې په یو پیغله نظر پرېوتو کوم چې زما په زړګي وار لکه خنجر پرېوتو پیغله همزولو کې یو دنګه شان خوسۍ ښکارېده په حسن سم لکه په ستورو کې سپوږمۍ ښکارېده دا هغه پیغله وه چې زړه و زما ځان و زما دا هغه پیغله وه چې زړه و زما ځان و زما د چا په مینه چې دا خوږ زړګی ودان و زما های های په مینه کې زما رغې نقصان پیدا شو ما ته په مینه کې هم جوړ شو رقیب جان پیدا شو و زورور هغوی کار به په دولت کولو زه هم بېوسه مازاري ما په مینت کولو هغوی پلار سره خبره په دولت شروع کړه هغوی په زور باندې قصه د محبت شروع کړه هغوی به پلار ته یې بنګلې ګاډي نوټونه ښودل هغوی به پلار ته یې بنګلې ګاډي نوټونه ښودل دې سره برغ به یې څه نور د لالچ غرونه ښودل پلار سره ویې کړه رشته پلار یې مجبور کړو ورله په دې بدله یې پلار په سرو نوټونو سور کړو ورله دا د ربشانو دا خبر چې تر مسکانه لاړو دا د ربشانو دا خبر چې تر مسکانه لاړو شوله خبه د افسوس آخله زبانه لاړو هغې وي نه بابا په زور خو کلی
کور نه کیږي مینه خو زړه کې وي بابا دا خو په زور نه کیږي هغې وی نه بابا په زور خو کلی کور نه کیږي مینه خو زړه کې وي بابا دا خو په زور نه کیږي پلار په غوسه کې ورته وی ما ستا رشته کړې ده انا لازم دی په تا ما دا فیصله کړې ده د پلار او لور ترمنځ وشوې لکې خبرې چې لور یې ووې دا د ټولې بې پیدې خبرې لور یې ویل زما په خوښه زما کور دې وشي که داسې نه وي انتظام راله د ګور دې وشي لور یې ویل زما په خوښه زما کور دې وشي لور یې ویل زما په خوښه زما کور دې وشي که داسې نه وي انتظام راله د ګور دې وشي خو پلار یې چېرته منل پلار خو یې بنګلو ته کتل بل د هغوی سره یې خو ډېرو پیسو ته کتل په غم کې ګیره وه په یو دوه کې حیرانه شوله هغې د مینې سوچ کولو سرګردانه شوله که د پلار ومني نو وینه ګټي مینه بایلي که د پلار نه مني نو مینه ګټي وینه بایلي داسې خپه خپه ناڅاپه زما خواله راغله ښکاري د ژوند نه ناامیده شو سلاله راغله ماته یې وویل د آخر دیدن ستا کور کې کیږي ماته یې وویل د آخر دیدن ستا کور کې کیږي نور ملاقات به بیا زما او ستا په ګور کې کیږي دغه یې ووي او روانه شوه بهر لاړله حیران شو مخبوله مې د نظر لاړله ما هم ویل دغه چې بې له تا به ژوند څنګه وي ما هم ویل دغه چې بې له تا به ژوند څنګه وي چې پکې ته نه یې نو هغه ژوند به ژوند څنګه وي زه ناخبر د ښه و بد نه بې تپوسه شومه زه ناخبر د ښه و بد نه بې تپوسه شومه په دغې ځای کې زه راپرېوتم مدهوشه شومه زه ترېنه دوه ورځې وروستې شوم بېوسي وه زما خو زه مجبوري دا بېهوشي وه زما پس د هغې نه څنګ په هوش کې چې راتللو زما په هغه لور بس د هغې په قدم تللو زما د خودکشۍ په تکل تلم یوه درې ته لاړم د عاشقانو د قبرونو مقبرې ته لاړم ناڅاپه خیال و عجیبه ما فلسفه ولیده ما په یو قبر باندې دنګه شان ښځه ولیده ناڅاپه خیال و ما عجبه فلسفه ولیده ما په یو قبر باندې دنګه شان ښځه ولیده چې مې ناڅاپه په ښځه نوم د مسکان ته خیال شو زما د خپل سوي ژوندون سوي داستان ته خیال شو هغې په مړینې هم ثبوت د محبت پرېښودو هغې زما دپاره داسې وصیت پرېښودو دا وصیت دی زما تا په ما مین له پرېږدئ زما د قبر خوا کې زی زبیر غمګین له پرېږدئ دا وصیت دی زما دا په ما مهین له پرېږدئ زما د قبر خوا کې زی زبیر غمګین له پرېږدئ ملا جایز دی ماله اوس که خودکشي وکړمه که زبیر بیا غمګین شم بیا د چا دوستي وکړمه که زبیر بیا غمګین شم